د افغانستان چینل درنو لیدونکو السلام علیکم مارکو بازار کې یو مارکو بازار کې درته تل په خوراکونو باندې یو خایسته ګلورینه ویډیو جوړو خایسته هوټل د تاسو تر روسي شیبور سره پات شي خوندور خوړن ننداره کړی قدیم استاد مشهور روش مارکو بازار کی قدیم شنواره اے داغا خان عبدالرحمن ڈوڑے روالا عبدالرا یا وتر ڈوڑے روالا ورګه دا وروړې را هلا هغه واخل د پښتنو دغه دغه ده دا زموږ د پښتنو کلتور وطني شراب Thank you.
چلور کی می دی افغانی مغوانی مارکو بازار کې څنګه چې مارکو روش خوندور دی موږ هم غواړو چې د مارکو روش وڅکو چې شهرت کې لوړ دی نو خوند یې موږ څنګه ښه دی Thank you.
دوستانو لته سي ډیر زیاته مننه چې زموږ ویډیو مو وکټل په مارکو بازار کې مورته جوړ کړه سپیشلی رب مسپارو خوټاله کېږي چې په خیر سره تازه جوړې شي ویډیوګانې درته راشي سپیشلی رب مسپارو الله مو مال